سنگرونو تزو په خندا او مستی د دین لار کې تل ورکو قرباني تل ګرځي کو آزاد او هاس کې شملي نظرانه مسرونه دل خپلواکي سنگرونو تزو په خندا او مستی الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده د اهل سنت والجماعت د عقيدي سره تعلق لرونکو غیرتمند مسلمانان ورونو جمهور علما د قران او د سنت پرانا کی فرمای چې قرباني واجب ده امام ابو حنیفه رحمه الله ورته واجب وای امام ابو یوسف او امام محمد او امام مالک رحمهم الله ورته واجب وای او امام احمد ابن حنبل رحمه الله په یو روایت کې فرمای چې قرباني واجب ده او امام شافعی رحمه الله ورته سنت مؤکده وای او دا یو روایت د امام احمد ابن حنبل رحمه الله هم ده زب پنن درس کې د الله پاک په توفیق باندې دا خبره ثابته کم چې قرآنی واجب ده د قرباني د وجوب د پاره به یو څو دلایل ستاسو په خدمت کې پیش کم اول دلیل آیات مبارکه ده الله پاک فرمای فصل لربک وانحر او سورت کوثر کې الله پاک د خپل یو انعام ذکر کوي یو نعمت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ذکر کړی دی چې ان اعطینا کل کوثر نو د کوثر د ورکړې نعمت ذکر کړو او به د دې په مقابله کې د شکرې امر ورته وکړو دو شیان ورته په شکریا کې ذکر کړو یو دا چې صل لربک او دویم دا چې وانحر د وانحر مختلف معناګانې دي خو رئیس المفسرین حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما د وانحر معنا په قربانی باندې کړی ده عن ابن عباس رضی الله عنهما فصلی لربک وانحر قال الصلاة المكتوبة والنحر النسك والذبح يوم الاضحى د الصلاتنا فرض المنز مراد ده او د نحرنا د لوی اختر پورس باندې قربانی مراد ده تفسیر تبری د دې آیات کریمه لاندې نو عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما د وانحر معنا په قربانی باندې وکړه او امر د وجوب د پاره ده ګوري ورونو آیات کریمه می په دلیل کې پیش کو آیاتونه ټول قطعی و ثبوت دي خدا آیات کریمه قطعی و ثبوت ده خو په قربانی باندې زونی یو دلالت ده ځکه معناګانی مختلف دي یو معنی قربانی ده لدی وجنه من قربانی ته واجب وایو کچرته معناګانی مختلف نه وي معنا یو وي نو قطعی ثبوت خوده خود دې سره به دا قطعی دلالت هم وي نو بیا به قربانی فرض وي او منکر به کافر وي دویم دلیل د حضرت ابی هریره رضی الله عنه روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من کان له ساعه ولم یضحی فلا یقربن مصلانا ابن ماجه کم دا حدیث دے پا مسند احمد کم دے پا داری قطنی کم دے پا مصنف ابن ابی شیبہ کم دے پا مستدرک حاکم کم دے او حاکم ور سردام لکلی چی صحیح الاسناد نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی چوک مالداری او قربانی و نکڑا نو زمان عیدگاہ تا دین رازی پا دی حدیث کی پیغمبر علیہ السلام دا وعید ذکر وکڑو او داسې سخت وعید په ترک د واجبو باندې راځي په ترک د سنتونو او د مستحباتو باندې داسې وعید نه راځي بعض خلک په دې حدیث باندې اعتراض کوي چې په دې کې یو روي عبد الله دا کمزور دی لیکن دا اعتراض صحیح دی وجنه نه دی چې دا روي مختلف فيه دی امام مسلم رحمه الله د روایت په متابعات او په شواهدو کې ذکر کوي لہذا د روایت د حسن د درجه نه کم نه دی دویم اعتراض خلق په دې حدیث باندې دا کوي چې په دې حدیث کې استراب دی وقفن او رفعن لیکن دا اعتراض هم غلط دی ځکه کله کله داسې پیښیږي چې یو صحابي یو حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی نو هغه مرفوع ذکر کی او کله کله بیا داسې وي چې د دې مرفوع روایت مطابق خپل فتوا ورکی نو مسترب روایت خو اغه ته وی چې تطبیق پکې نه ممکن او دلته تطبیق ممکن دی دریم دلیل د قربانی د وجوب د پاره ده
چی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرمائی اقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینہ 10 سنین یضحی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ منورہ کی لس کال تیر کرو او لس کال قربانی وکڑا، نو پا قربانی پیغمبر علیہ السلام مواظبت او ہمیشہ والے کڑے دے چھ دے دلیل دا وجوب دے، کچر تا واجب نوے نو کم از کم پیغمبر علیہ السلام والسلام خوب دا بیان دا تر دا بیان دا جواز دا ترک دا پارا چرتا یو زلی پخپل عمر کی پریخے وے او پیغمبر علیہ السلام یو ظلم قربانی پر نہ خدا، نو دا مواظبت بلا ترکن ہمیشہ والے دا دلیل دا پارا دا وجوب دے. سلورم دلیل پس ہا اسے تو کی روایت دے بخاری و مسلم کی مشتا لوی حدیث دے من کانا ذبح قبل ان یصلی فلیذبح اخرى مکانها ومن لم يذبح فليذبح باسم الله. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاچی پخاریہ کی دا اختر دل مانزن مخ کی قربانی کڑی وی نو دادی دا اغی پزے بل قربانی ہو کی، او چاچی دا اختر دل مانزن مخ کی قربانی نہیں کڑی او دا اختر المنزی وکڑو نو دا اختر دل مانزن ورست دے دے اس قربانی ہو کی. خلاصہ دا چی پدی حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اعادی دا قربانی حکم مکڑو، دا اعادی دا قربانی او اعادہ دا قربانی دا پا واجبو کی رازی، پا سنتو او پا مستحبو کی نرازی. ابن حزم الزاہری رحمہ اللہ دا دی استدلال نا جواب کرے دے چی قربانی سنت او یا مستحب دا لیکن دا شروع پا وجبانی واجب شوا لدی وجنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اعادی حکم کرے دے، لیکن دا اعتراض او استدلال دا ابن حزم الزاہری رحمہ اللہ غلط دے. علامہ ظفر احمد العثمانی رحمہ اللہ پا اعلاء السنن کی دو جواب ورکڑی دی، یو جواب دا ورکڑے دے چھ نفل پا شروع لازمی گی خو مطلقاً نلازمی گی، التا لازمی گی چکلے پا خپل ٹیم کی شروعش، نفل پا خپل ٹیم کی، نفل پا مکرو ٹیم کی نہیں شروع شوی بلکہ پا جائز او مباح یا مستحب ٹیم کے نفل شروع شی او بیامات شی نو داغی اعادہ واجب دا، او نفل چی پا مکرو ٹیم کی شروع شوی داغی اعادہ ندا واجب. لکہ علماء فرمائی کچا نفلی روجہ دا لوی اختر یا دا وڑو کی اختر پا ورز بانی ونی ولا نو دا اختر پا ورز بانی پا نفلی روجہ کی شروع کرے دا لیکن بی ٹیم اٹیم کی شروع کرے دا مکرو ٹیم کی شروع کرے دا، لہذا کدا روجہ ما تکڑا اعادہ پر نہ دا واجب. یو جواب دا کڑے دے نو دلتم قربانی چی دلوی اختر دل مانزن مخ کی وشی نو دا بیٹی ما شوی دا، او چی بیٹی ما وشوا نو کدا نفل او یا سنت وی نو بیام پا شروع باندی دا نواجبی گی نو اعادہ پکار دے چی نو راغلی، او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی قربانی دا اعادی حکم کڑے دے او اعادہ دا پا واجبو کی رازی. او دویم علامہ ظفر احمد العثمانی رحمہ اللہ فرمائی چھے دلوی اختر دل مانزن مخ کی چچا قربانی کڑی وی نو دا دا سر قربانی ندا، دا دا سر قربانی ندا یعنی پا نفلو کی دا سر شروع ندا راغلے، زکر پیغمبر علیہ السلام فرمائی من ذبح قبل الصلاة فإنما هو شات لحم عجلها لأهلی، چاچے دلوی اختر دل مانزن مخ کی قربانی کڑی وی نو دا دا قصابی گڑ دیو دا غوخی دا پارے دا خپل و ماشمانو دا غوخی دا پارے مخ کے حلال کڑے دے ولیست من الادحیتی فی شئئن او دا دا قربانی گڑ ندے، لہذا دا لوی اختر دا المانزن مخ کی چکم قربانی شوی وی نو کدا نفل یا مستحب وی دا قربانی نو پیغمبر علیہ السلام بای دا اعادی حکم نکولو. او دا ابن حزم الزاہری استدلال ذکر غلط دے چی اغوی دلتا پا نفلو کی شروع راغلے دا نو پا نفلو کی بشروع حل تراغلے وی چی دا خو قربانی وی کنم، حالانکہ دلوی اختر دل مانزن مخ کی قربانی نہ دا قصابی دا. او یو حدیث کی تصریر آغلی دا چی قربانی واجب دا ان رجولا سأل ابن عمر عن الادحیتی اواجبتن ہیا، یو سڑی دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہمان تپوس اکڑو چی آیا قربانی واجب دا، فقال دوحا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والمسلمون فاعادها علیہ. الحدیث لوی حدیث دے
یو سړی د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما نه تپوس وکړو چې آیا قربانی واجبه ده؟ نو عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما ورته وفرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او مسلمانانو قربانی کړې ده. نو دلته د واجب په لفظ اگر چې تصریح نه ده کړې خو دلیل د وجوب ذکر کړی دی چې مواظبت د پیغمبر علیه السلام او د مسلمانانو من غیر ترکین دی، او دا مواظبتو من غیر ترکین دا دلیل د پاره د وجوب دی. نو قربانی واجبه ده. بعض علما لکه امام شافعی رحمه الله هغه چې ورته سنت وای نو د هغه دلایل به درته ذکر کړم. یو دلیل د امام شافعی رحمه الله د پاره دا ده چې په یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم د قربانی په باره کې فرمایي: سنت ابیکم ابراهیم. دا ستاسو د ابراهیم علیه السلام سنت ابیکم ابراهیم، دا د ابراهیم علیه السلام سنت دی. نو پیغمبر علیه السلام دی ته سنت ویلی دی، لیکن تاسو ورته جواب ورکئ چې ګوره د سنت اطلاق دا په طریقې واجبه بانیم کیږي. زه به یو مثال درته پیش کوم چې لفظ د سنت ذکر شوی او مراد ترینه الطریقه الواجبه وی. لکه یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم وړو کې اودس مات کړو، حضرت عمر رضی الله عنه ورته اوبر اوړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا څه دی؟ حضرت عمر رضی الله عنه ورته وفرمایل چې ستا د پاره مې د اودس ته اوبر اوړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي: ما امرت کل ما بلت ان اتوزا ولو فعلت لکانت سنتا. زه په دې نه یم ماموره چې هر کله وړوکې اودس مات کوم نو د هغې پسې به اودس کوم، او که چېرته د هر اودس ماتې نه وروسته زه اودس وکم نو لکانت سنتا، نو دا اودس به بیا سنت شي. نو سنت خو دی. اتفاقا دلته د سنت د لفظ نه لکانت سنتا د دې نه طریقه واجبه مراده ده. دویم دلیل د امام شافعی رحمه الله د پاره د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما حدیث ده. هغه فرمای: سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ثلاث هن علی فرائض وهن لكم تطوع: الوتر والنحر وصلاة الضحى. مسند احمد دارنگ مستدرک حاکم او داری قطنی کی حدیث ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې درې شیان دي چې ما ته فرض دي او په تاسو ته سنت او مستحب دي: یو وتر، او بل قربانی، او بل د لوی اختر المنظم. لیکن دا استدلال د دې وجه نه کمزور دی چې حافظ ابن حجر رحمه الله فرمای ضعیف من جميع طرقه. دا روایت په اعتبار د ټولو طرق سره ضعیف دی. لہذا د صحیح احادیث او د قرآن د آیات په مقابله کې د دین استدلال غیر صحیح دی. دویم جوابم کې دی شي چې دا روایت په هغه زمانہ باندې ورحمل دی چې په هغه کې قربانی نه و واجبه، په ابتدا کې نه و واجبه، ورسته واجبه شو. بل دلیل د دوی د پاره دا دی چې عن ابي بکر و عمر رضی الله عنهما انهما كانا لا يضحيان کراهت ان یظن من رآهما انها واجبت بیحقی. حضرت ابو بکر و حضرت عمر رضی اللہ عنہما با قربانی نکولا، او دا با بدا گنلا چی چوک پیدا گمان دا وجوب کی، نو دا دی وجن قربانی نکولا چی چوک گمان دا وجوب بربانی ونکی. لیکن دا دینا جواب داده چی امکان لری چی دا دوار صحابہ کرام مالداران نو موسیرین نو. دارنگی امام شافعی رحمه الله د حضرت عبدالله ابن عباس یو اثر په دلیل کې پیش کړي، د حضرت عبدالله ابن عمر، دارنگی د حضرت ابو مسعود آثار پیش کړي. لیکن د دې آثارونه جواب داده چې آیات او مرفوع احادیث په دې باندې دلالت کوي چې قربانی واجب ده. لہذا د آیاتونو او د مرفوع احادیثو په مقابله کې موقوفات د صحابو د حجج ندی. نسب الرایا صفحه 206 جلد 4. نو احتیاطم پدې کې د چې قربانی واجب ده.